خلقو با پکانو بانی سنسار کرد. دومره به پکانو ویشت چه ده مبارک با پشگو کانو که پت شو او بیهوش با پروت. بیا با وارسان راگلو پکت به اوچت که دارو علاج و مرهم و پتی به ورتو لگولی. چلک با بیا ترخ پوشو نو بیا با بازار ترخوه. دا مسئله نهنیم سو کال پوری اگدش بلا. بالآخرہ اللہ کریم جل شانو نوح علیہ السلام تا دے وحی پا ذریبان دا ذکر اوکا چنن نپس پا دے قوم کی یو کس دا سی نشتا چی پتا ایمان راوڑی بس دغ دی چی دا ایمان راوڑی. روایات مختلف رازی بعض روایاتو کی اتیا کسان دی بعضو کی اویا کسان دی او اکثر علماء وی صرف اتک سائن. وصل اللہ علی النبی الكریم محمد و آلہ و صحبہ اجمعین. او عجبتم ان جاءکم ذکر من ربکم علی رجل منکم لینذرکم ولتتقوا ولعلکم ترحمون. دے آیاتو کریماتو کی دے سیدنا نوح علیہ السلام واقعہ بیانی گی. نوح علیہ السلام دے پیغمبرانو پا قطارو پا صف کی مشہور او جلیل القدر پیغمبر تیر شویدہ. زمونگا استاسو قرآن شریف کی دی نوح علیہ السلام پا نام مبارک یو سورتم را غلے دا سور نوح نہوشتم اسی پارک دا سورت رازی. او دی سیدنا نوح علیہ السلام واقعہ او قصہ دا پا تمام قرآن شریف کی دی لسو زینو نم زیاد زائے پزائے بانے ذکر کی گی. دے نوح علیہ السلام دعوت و تبلیغ دا دیر زیاد شہرت لری. نہنی مسو کالا نوح علیہ السلام دے خپل قوم تا دے توحید دعوت ورکڑے. دے دا مجموعہ عمرو 1050 سال او پدی کے نہنیم سو کالا 950 دادا صرف دے اللہ والا دعوت دے توحید ورکڑے دا. پا آخر کے دا قوم ور سر دمر مخالف شو چدے مبارک با دے دعوت پا ارادبان بازار تراؤوتا خلقو با پکانو بانے سنسار کا دمرا بے پکانو ویشت چدے مبارک با پشگو کانو کے پٹ شو او بے ہوش با پروت. بیا با وارسان راگلو پکٹ بے اوچت کا دارو علاج و مرحم و پٹی بے ورتو لگو لے. چلک با بیا ترخ پوشو نو بیا با بازار ترہو دا مسئلے نہنیم سو کال پوری اگدش ولا. بالآخرہ اللہ کریم جل شانو نوح علیہ السلام تا دے وحی پا ذریبان دا ذکر اوکا چنن نپس پا دے قوم کی یو کس دا سی نشتا چی پتا ایمان راوڑی بس دغ دی چی دا ایمان راوڑی. روایات مختلف رازی بعض روایاتو کی اتیا کسان دی بعضو کی اویا کسان دی او اکثر علماء وی صرف اتکسان دی بس با دے نہنیم سو کالو کے اتکسان و پنوح علیہ السلام با دے ایمان راوڑے دیکھم سناری ندی اسے زنان دی. اللہ تعالیٰ ورطداو خودلا چھدے دے نفس بلہی سوک دے ایمان دے قبل دو صلاحیت و گنجائش نگری. نوح علیہ السلام خو تنگ شوے دے ڈنبینو نہنیم سوکالا خسڑے سڑے شی
او بیا داسې بدبخ خو چې د الله د توحید اعلان کی هغه یې په کاڼو سنګساری. نو بس نوح علیه الصلاة والسلام لاسونه پورته کړل، رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، سوره نوح کې راځي. یا الله نن نه پس د ځمکې په سر باندې د کافرانو یو کور هم پرې مکدې، خدای دا ټولې آبادی او ټول کورونه د کافرانو وران کی او تباہ کی. دا چې یقین ورته میلاو شو چې بل څوک ایمان نه راوړي، نو دوی یا الله زه خو دې دپاره لګیا ومه که څوک ایمان راوړي. او چې استاد خپل ازلی علم نه معلومات راکړ چې بل څوک مؤمن نه پیدا کیږي، نو یا الله تعالی بس دا ټول ختم کړه. لا تزرع على الارض من الكافرين ديارا، خدای دې زمکه په سر دې کافرانو یو کورم پرې مک دی، پوخ کور وی، کچا کور وی، خیمه او جوپړه وی، ارس ور ختم کی. نو الله تعالی ورته حکم کو وصنع الفلک باعیننا، کشتی جوړه کا دې مونږ په نگرانی کې. نوح علیہ الصلات والسلام عرض کی، یا الله په کشتی بس کو. وای خو تا دعا وکړه لا چې دا ټول دنیا کفر دا ختم کی، نو دا به اوس ختمو. نو فیصله داسې وشو چې طوفان برازي، ټوله دنیا به په اوبو غرقی. نو چې ټوله دنیا ډوبیږي، نو تاسو د تا د خصوصي ملګرو ته خو نجات پکار ده، یغې سه بندوبست پکار ده، هغې دپاره ته یو کشته جوړه کړه. نوح علیه السلام ته شی را واخسته، اوس سامان او آلات ځنګل ته لاړه، او تبرګي سره او تیشه سره ونه کټکی، خو داسې معجزې ته ور سره و چې تیشه او تبرګی استعمالی، نو ونه غورځیږي، او چې بیا یو څو تیشه وي نو هغې نه تخته راوځي، او بس پرې لګیا شو. نوح علیه الصلاة والسلام نجارو، ډبل سټوري او دوه منزله کشته یې شروع کړله. تاریخي روایاتو کې راځي چې دا کشتۍ 450 فوټ اوږده وه، 450 او 75 فوټ دا سوروره وه، 45 فوټ دا اوچته وه، لمبایي 450 فوټ او چوڑایي 75 فوټ او دا عمق او ډبلوالی اوچتوالی دا 45 فوټ. دوه منزله کشتۍ جوړه کړل. دې مبارک لګیا د کشتۍ باندې د قوم ځوانان چې کله د باندې تیریږي را تیریږي، نو داسې ورته ودرېږي، یا نوح علیه السلام دا څه کوې؟ دا کشتۍ جوړو. نو په کشتۍ باندې به څه کوو؟ وایي دا به دا ټوله دنیا ډوبیږي کنه، تاسو چې کوم عذاب پورې خندل او نخرې او پچمې مو کولې هغه به اوس راځي، اوس به مونږ تاسو پورې خاندو. نو هغې به داسې یو بل ته وکتل چې دی خو مینټل ده، دماغ یې کار نه کوي، مونږ دې سکاک اوبه نه مومو، او دی ورته کشتۍ جوړوي په وچه ځمکه بیچلې. نوح علیه السلام ورته وایي، تاسو اوس ما پورې خاندئ، خو نږدې شپې ورځې را روانې دي چې بیا به مونږ تاسو پورې خاندو، بیا به تاسو ډوبېږئ او د دې په ذریعه به مونږ محفوظ یو. الله تعالی نوح علیه السلام ته څه علامات او نشانات وښودل چې دا نشانې څرګندې شي، نو بس بیا ملګرو ته آواز کو او کشتۍ ته ځان رسو. یو یې ورته وښودل چې د تا د کور مخې ته چې کم تنور ده، بازار کې یو تنور لګېدلی، په دې تناره کې چې اوبه راوخوټېدې، وفار التنور هلته راځي قرآن شریف کې، نو بس بیا منډه وها او ملګري رسوه کشتۍ ته. نو نوح علیه السلام چې کشتۍ تیار کړه، بارانونه شروع شول، او دا شیبو په شیبو بارانونه دي، یو لاندې ځمکه اوبه راخوټ کوي، یو بره را آسمان راورهي، ډبل طوفان شروع شو. نو چې کله تناره نه اوبه په راخوټ کېدو شي، نو نوح علیه السلام اعلان وکړه، حی علی، راځئ کشتۍ ته. دا ملګري مرا، او د دنیا چې څومره جاندار او زیروح حیوانات او اشیا دي، دا دوه دوه جوړه جوړه خدای پاک ورته راجمع کړي، ورنه ټوله دنیا نه دا څوک را جمع کوي چې خدا دې الله تعالی معجزه وه. الله تعالی ورته په مارغانو کې دوه نر و ماده، په ځناورو کې د غره ځناور دي، میږیان دي، مړه چې څومره کائنات خدای پیدا کړي، دوه دوه ورته راوړل. نو نوح علیه السلام به په نر باندې خیلاس کېښوده، او په دې ښځه باندې به یې ګڅ لاس کېښوده،
نو دا سبی ورته اشاره وکړه هغه ورخته نو زناور اعلان دی منزل کې او دوی بالای منزل کې کې نست او به دا ټول دنیا او بوغر کړه او به تمره زیات شو چې د دنیا عالمی اوچت غرونه په بولان دی بس پاس آسمان اولاد دی وګدي ټول دنیا غرق شو 150 دن یو سل پنځو سورہ زیرا طوفان لگیا دا سکم پنځم یاشتې سدې پاسه کم او بیش یو سل پنځو سورہ زیرا کشتی دی وبو په سر باندې تاوی کی یو روایت کې راځي خانه کعبه باندې طواف کوي ګرځي یو بو په سر دا ټول انسانان او دا ټول کافران د پکې مردار شو ختم شو بس هغه کشتی کې چند کسان دی اته کسان دی یا اتیا کسان دی یا کم او زیات الله اعلم آغا اللہ تعالیٰ محفوظ کرد نو 150 دن بعد نو بیا پا دے آرمانیا کوہستانی علاقو دے شام کی آل تا یو غرد جبل جودی وستوت علی الجودی قرآن شریف ذکر کی آغا غربانی دا کشتی کی ناستا او بلان دے کمی دے نو بس غیبانی کی ناستا او لان دیو بخکت شوا اللہ تعالیٰ اسمان تا حکمو کی یا سماو اقلعی او آسمانا او به نورې ځان ته کینچ کړه او اوبه بندې کړه و یا ارض ابلعي ماءک او ځمکې دا خپلې اوبه ځان ته ونغړه دا اوبه ځان ته جذب کړه نو بس ځمکې ځان ته اوبه جذب کړې او برنه اسمان اوبه بندې کړې نو بس طوفان ختم شو الله تعالی دې هغې ذکر کوي او عجبتم ان جاءکم ذکر من ربکم او عجبتم آیا تاسو تعجب کوئی او تاسو تناشنا خکاری گی انجا اکم چراوڑل کڑی دی تاسو تا ذکر من ربکم چراغل اید تاسو تا ذکر نصیحت من ربکم لجانب دی رب ستاسو نا علا رجل من کم پیو سڑی باندے من کم دی تاسو دی قوم نا دی تاسو دی خاندان نا تاسو ته دا ولې تعجب ښکاری چې الله تعالی خپل نصیحت خپل پیغام او احکام دا په تاسو کې په یو سړي باندې نازل کړ ځان ورته یاد کی چې زه خو دې تاسو عزیز او تربور یم خدای پاک ما دا خپل پیغامات را کړل او تاسو ته مې راورسول دا تاسو ته ولې نشنا ښکاری ولې تعجب کوي دا خو مسلمه خبره ده دا خو تسلیم شوه خبره ده دې کې خو شک او ریب نشته دے دی پارے دا نصیحت را کڑے دلی ان زیر کم چے زویر در کم تا ستا وارننگ در کم تا ستا دے خدای دے عذاب ہو دے جہنم دے اور نموی رو دے پیغمبر بنیادی وظیفہ اغداوی چے اغا انذار کئی خلق یری پیغمبر کو بنیادی صفتو ندی بشیر و نذیر تبشیر دے خوشالی خبر ورکی مومنانو تا پا جنتا و دے اللہ پا رضا و پا ملاقات او انذار کافرانو ته وارننگ ورکی او دمکی ورکی دی خدای په قهر او په غضب او په جهنم نو چاته خوش خبری ورکی او چاته دمکیانی ورکی دی خدای دی طرف نه چې ویریږي کنه دی خدای عذاب راځي ولتتقوا او دې دی پاره چې تاسو ځان بچ کئ دی کفر او دی شرک نه ولعلکم ترحمونا او دې دې پارا چې تاسو باندې رحم وکړی شي فکذبوه نو تکذیب او دروغ شنی وکړل قوم دې نوح علیه السلام هغه دې نوح علیه السلام دا خبره تسلیم نکړه تکذیب وکړ نوح علیه السلام دروغ شنی وکړه فَأَنْجَيْنَاهُ پس نجات او خلاصون ورک مونږ نوح علیہ السلام تا والذین او آغ کسانو تا معه چې د سر مرګري او مؤمنان دي اتیا کسان یا ات کسان دي الله وی دې ته نجات ور خلاص مو د څه شي په ذریعہ باندې فل فل کې پکشتای کې واغرقنا الذين او غرق او ډوب کړل مونږ هغه کسان کذبوا بآياتنا چې تکذیب او دروغ جنی کړي د احکامات زمونږ انهم كانوا قوما عمين
انهم یقینا دا قوم دی نوح علیہ السلام کانو قوما دا یو داس قوم عمین جڑاندو عمین اللہ ویلا پستر گڑاندو پستر کے خوی وی او نظریم کار کاو واللہ ویڑاند دی مانا حق نگوری اللہ چې مونږ ته دا بدن او بدن کې اندامونه راکړي دي لپاره چې د خدای توحید ورسره حاصل او چې دا مقصد په نه حاصلې نو دا سترګې داسې دي لکړن دي او په دې غوږ باندې چې مقصد نه حاصلې دي الله کلام په نه اوري نو دا غوږونه داسې دي لکه کاڼه او په دې ژبه باندې چې کلمه د توحید او حق نه وایي نو دا داسې دي لکه ګونګا ځکه الله تعالی خو مونږ ته دا ژبې او اندامونه د دنیا لپاره نه دي راکړي دا دیو مقصد مقصد سدا پدے شب بانے پدے اللہ ذکر کہے یا اللہ توحید او بڑائی بپ بیان ہے وہ گنو سربا یا اللہ تعالیٰ توحید اور افہام و تفہیم تعلیم تعلم درس و تدریس دا بور سرکے او کنا دا دے کفر او دے شرک او دے فسق او دے فجور پلار کے خرچ کی گی نو بس دا دا سے شون لکه یو سړی چې خوراک رواخلی واغلته کموډ کې واچي مازه ده نو بس دا بے ضایع مصرف شي دا شی بے ضایع لاړ شي نو یو شی یو مقصد ته پیدا ده او استعمال په بل ځای کې شي دا هغه شی بیا ضایع شي د انسان هغه انسان چې کوم مقصد ته خدای پیدا کړی په هغه مقصد کې د استعمال شي او کله په غلط محل او په غلط ځای کې استعمال شي نو دا عجز لاړ ضایع شو که ډېره خزوانی وي ډېر هوښیار وي خدای عجز ضایع شو وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره دا اوس په دې رکو کې د قوم عاد واقع بیانېږي او د هغې د پیغمبر سیدنا هود علیه الصلاة والسلام دے قوم عاد او دے سیدنا ہود علیہ السلام واقعہ دا دلتا پا سورہ اعراف کے ذکر سورہ یونس کے ببیا رازی سورہ شعراء کے برازی سورہ عنکبوت کے برازی سورہ الانبیاء کے برازی او پا سورہ ہود کے برازی جدا پیغمبر پا نمبانے او سورت امرا روان سورہ ہود دا قرآن شریف مختلف سورو کې دا واقع راځي قوم عاد چې عادیان ورته وی الم تر کیف فعل ربک بعاد الله تعالی ځای په ځای باندې ذکر کی دا د سعودي عرب په خاوره کې تیر شوی دی د سعودي عرب د اسرائیل او د فلسطین سره چې کم بارډر دی دغه بارډر ته نږدې یو لویه صحرا ده لویه دشت ده صحرا اعظم دا په دغه صحرا اعظم کې یو علاقه ده وادي احقاف وادي احقاف د احقاف په نوم یو سورت را روان ده سوره الاحقاف احقاف د شکو او د سرو رملو وړو وړو غونډیو او غرونو ته وایي نو هغه علاقه ټوله سره رمل او د سرو رملو غونډیو او غرونو دي هغه ته وایي وادي احقاف نو صحرا اعظم او وادي احقاف کې دا قوم عاد به پاتې کېدل نو دا د سعودي عرب نه چې کله د فلسطین او د اسرائیل سره چې کوم بارډر دي دغل ددا صحرا اعظم راضی او واد احقاف را دل تد قوم عاد اغا کندرات کو سمرا دی دیاغی پا اغا غرنو کی تاخانی دی او دیاغی اغا اوچتی اوچتی مناری دی دی پا دیخ بلا علاقہ کی خود پاک دیر جسمانی قوت ورکڑے و طاقتور انسانان پا دنیا تیر شوی دی نمائش دی پارا پا دی غرنو باندی پا صحراونو کی اوچت اوچت سلی جوڑ کری دی او اوچتی مناری جوڑی کری یو یو منارا 400 فوٹ نا 500 فوٹ پوری اوچتا او دا ہے دی غٹو غٹو کمرو نا جوڑی کری چی پا دی زلزلو پا حوادثو بانے پاگی اس کیفیت ندر آگا ہے
کٹے کٹے مناری غرن بان زے پزے پسحرا ونو اسے نمائش لے پر طاقتور انسان او دا دومره با قوت خلق تیر شوی اللہ تعالی زے پزے ذکر کی ویدا اتشتم بتشتم جبارین اللہ وی کدی بس سو بیچراونی ول نو بیا ور نہ سو خلاصے دے نشو دا بتشو مؤاخذہ دومره کلکوا چ سو بیراونی ول نو بیا اینو سو خلاصے دے نشو دے تو یہ عام سڑے عام فرد و عام انسان قد و قامت 18 فٹ پوریو 18 فٹ نہ چٹ سڑے پنے کے نو نو 18 فٹ دے غشے جوڑی دا زمو کا مسجد پر 100 فٹ ہی لس فٹ بنے ہاں خندہ با 11 فٹ بھی دا جمعات نو 18 فٹ پورے دا دے عام باڑے او بیا چھ پاگی کی چھ کم اچھت اچھت اتیا فٹ پورے برا گلی دی دا سی غٹ غٹ انسانا او دیر جسیم او دیر شحیم او غٹ غٹ دا سی انسانان کو دنیا بیانے دی دیر شوی زنانا بے ٹکرائی پا سرکڑا او دے قجورو پا باغ بدا سی وطل نو دا دا دے دا ٹکرائی بے پاس دے دے ونو دے خرانگو سر لگے دا حالان کی دے قجورو ونو سمر اچھت دی نو دغا انسانان قوم عاد دی اللہ تعالیٰ سیدنا ہود علیہ السلام و سلام اور تراؤلے گا دا دے دے زوی اورور دا دے دے تربور دا دے دے عزیز دا دے دے خاندانی و قومی سڑے دا سیدنا ہود علیہ السلام و سلام دے گے تذکر رکھی گی وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا وَإِلَىٰ عَادٍ يَنِ وَأَرْسَلْنَا إِلَىٰ عَادٍ رَالِ گَلِيُ مُنْغَا قَوْمِ عَادْتَا أَخَاهُمْ رُورِ دِدُوِي أَخَاهُمْ دِدَي وَرُور نو دینا سکنائی وَرُور نَدَ مُورَا چِبْلَا رَو پَ مُور وَرْ شَرِف بلکہ دے عرف و عادت دے خلقو کی کل پردی سڑی تم وَرُور وے لیشی جیسے اشتراکیت پو جبانے کلواری او سڑے تاثر پا نصب او پا نسل را شریک وی نسلی شراکت پوجنو بیا تورتوئی چی دا زمان گورور دا ناغب دی تا دی تر زوی دی زوی زوی وی دا سگر تر بور بی خطوئی دا زمان گورور دا ولی زمان خاندان کی و زمان نصب او دا نسل سر تاگو ساید او کلواری دی وطنیت دی اشتراک پوجوانی دی تا دی وطن سڑے بی نو پردے سڑے بی نو سڑے بھی دا زمان پاکستان ہے دا زمان افغان ہے پردے بھی پا وطنیت را شریک بھی او کلواری پا زبان او پا لغت بدر سر شریک دا زمان پختون رو دا حالان کہ پردے سڑے بھی او دے زبان دے اشتراکیت پا جبان دی آتا سڑے رو رو بھی او کل دی دینی اشتراک پا جبان دی دا زمان مسلمان رو دا زمان مومن رو دا پردے سڑے بھئی نو دا نو کلا نسلی اشتراک بھی او کلا وطنی اشتراک بھی کلا دینی اشتراک بھی او کلا لسانی او دجب اشتراک بھی نو سہود علیہ السلام دا خود قوم سر دینی اشتراک نلگی زکر قوم طول کافران دی او دے برگزیدہ پیغمبر دے اللہ دا نو دی دین اشتراک ہو نشتا نو لہذا دادرے نور اشتراکو نشتا پا قوم ور شرکتا پا جبا و پا لغت ور شرکتا او پا وطنوالی ور شرکتا نو پا دے وجہ ور تورور ہوئے لیشو اخا ہم ورور دے انہیں دے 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 قوم سڑے دے بل زینہ نور آگلے وَإِلَىٰ عَادٍ اورالے گلے اومنگ قوم عاتا اخاہم رور دے دے ہود علیہ السلام قال ہود علیہ السلام فرمائی یا قوم اے قوم زما اعبد اللہ وحد اللہ اکی او امنی اللہ تعالی عبادت صرف دے اللہ توحید ثابتی اکی او اگنی اللہ تعالی ما لکم من الہ غیرہ نشت تاسو دے پارا ما سوا دے اللہ تعالیٰ نا غیرہو سوک بل معبود
الله نه علاوه بل معبود او د عبادت مستحق او لایق نشته. هر پیغمبر چې قوم ته دعوت ورکړي لومړی دعوت د توحید ورکوي. نو که پاسه د رکو په سر کې وګورو دا وړاندې 14 نمبر رکو هلته نوح علیه السلام څه وایي؟ لقد ارسلنا نوحا الى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره. بالکل دغه خبره ورته کړې ده، توحید عقیده ورکوي. او ګوره که بیا پاڼه رواړو او دی بل رکو ته لاړ شئ، نو د 16 نمبر رکو کې بیا د قوم سمود والا واقعه ده. وإلى ثمود أخاهم قوم ثمود تمونگرا لے گلے ورور دے دوی صالح علیہ السلام. قال صالح علیہ السلام ويا قوم اے قوم زما اعبدوا الله وحدوا الله ما لكم من اله غيره. نشتا تاسو دے پار سوائے دے اللہ نہ بل سوک. صحیح شو نو غم عقیدہ دے توحید ور دے. او کبھی دا سر واڑا وے 17 نمبر رکو. وإلى مدين أخاهم مدين تلي غلي ومن غورور دي دوي شعيب عليه السلام. قال شعيب عليه السلام دعوت وركي يا قوم اي قوم زما اعبدوا الله عبادت دي الله وكي ما لكم من اله غيره. نشت تاسو دي پار معبود ما سوا دي الله نا. هم دقا يو خبر رکي طول پیغمبران. نو لحاظا دا یو لاکھ سلیری ذرا انبیاء ٹول پا اصولی مضامینوں کی شریک تھی، بنیادی اصولوں کی شریک تھی. ٹول پیغمبران دا دعوت ورکی چلا الہ الا اللہ او دویم دعوت رسالت چی دے خدای سفیران و نمائندگان بمنے. زکر که رسولان نمانے نو بیا با دین نمانے. زکر دا دین منتچارا رسولے پیغمبر نو چمینز کے واسطہ دا رسالت نمانے نو دا دین بے سمندر توا چاو. نو رسالت بخام خامنے او دریم عقیدہ قیامت قیامت بمنے. زکر دنیا کو مقصد نہ دا، مقصد کو مخی طرح روان دا. نو دا دری بنیادی عقیدی دی، توحید رسالت قیامت، دا دری بنیادی عقیدی دا ٹول پیغمبران ورکی. افلا تتقونا آیتا سولی زان نبچ کوئی دا شرک و کفرنا. قال الملأ الذين ورتويل الملأ الذين سردارانو ها سردارانو الذين ها سردارانو كفروا چه کافران دي. قال الملأ الذين كفروا، ملأ رئيس القوم دي قوم مشر توي نو دي سردارانو ورتو نو دا لفظ دي مولا مولا صاحب دام دي زين راخسته شوي ملأ ملأ رئيس القوم توي نو خمولا وخ عالم دي قوم مشر نو طول قوم اغا عالم نتقوس كي عالم سر مشورة كي وعالم پس اقتداء كي عالم پس آمين كي ناغ رئيس القوم وي نو سو كرتا مولا سي وي مولانا سي مولي سي دا طول دي زين رو دي كي افريدان ورطا مولو او سو کرتا ہے مولو سے مختلف الفاظ دی نو رئیس القوم مشر دی قوم. قال الملأ الذین کفروا اوے سردارانو دی قوم کافرانو سردارانو دی آغا خلقو چی کفر کڑیو من قومی لقوم دی دنا. انا لنراك يقينا منگ گورو تالر في صفاحت ببے وقف یو پق مقلی کی. حود علیہ السلام تو یہ منگتا تڑے بے وقف سڑے خگار معاذ اللہ ولی زکر دی پلار او دی نیک دی مسلم رسم و رواج نا چی سوک مخالفت کی نو آگا بے وقف اگی ورطوے مڑا زرگون کالوشو زمنگ پلار او نیک دا طریقہ وا دا بود فرستی و دا کفر و شرک نگه ورطا خودا اس تپکی دی کمان راو دی نو دی پلار او دی نیک دی مسلمات و مخالفت چی سوکی نو غبیا دا پاس چت خراب دی نو تو ایڈیر صفیح انسانی
سفیح مانا بے وقوف چغدا سے کارونا کی چھپا عواقب و پنتائے جو مانے نپوئی کی وَإِنَّا لَلَزُنُّكَ أَوْ يَقِينًا مُنْغَ گُمَانْ كَوْ پُتَا بَانْدِ مِنَ الْكَازِبِينَ دِ دَرُوشْ غَنُنَا تا دروغ وائے قَالَ هود علیہ السلام فرمائے لیا قوم اے قوم زمان لیس بی صفاحت نشتما پور بے وقفیو کمقلی ولكني رسول من رب العالمين مگر ز پیغمبر یم لجانب دے رب العالمین ز بے وقوف نے پیغمبر دے زمانے تر ٹولو نلوی عاقل انسانی ز دے اللہ نو میں نو سفیر یم ابلغکم چ رسول می دے تاسو تر رسالات ربی احکامات دے رب زمان وَأَنَا لَكُمْ أَوْزَدِ تَعْسُدِ پَارَ نَاسِحٌ أَمِينٌ نَاسِحٌ نَسِيَتْ كَوُنْ كَيَمْ خَيْرْ خَوَائَمْ أَمِينٌ دیر امانت داریم ما تا خدای دو صفت را کری زناسحیم خیر خواہ و نسیت کون کے امینن امانت داریم او عجبتم آیتا سو تعجب کوئی ان جاءکم ذکرون چراغلے دتا سو تا ذکر و نصیحت لجانب دی رب ستا سنا علا رجل منکم پیو سڑی لقوم ستا سنا تا سولی تعجب کوئی چہ دتا سو پا قوم کی پیو سڑی باندے اللہ تعالی وحی نازل کرے پا دیتا سو تعجب کوئی دے دے پارا لیون زرکم چی تنبیح اووار ننگو ویر در کتا ستا وزگرو یاد کئی اس پہاغ وقت کے جعلکم خلفاء چی اگر زولی تاسو اللہ تعالی خلیف گانا و جانشینان من بعد قوم نوح پست دے حلاکت دے قوم دے نوح علیہ السلام نا حود علیہ السلام رتوی تاسو یو خبر تفسو چکی اتا سونه مخکې په دې ځمکه باندې نوح علیه السلام قوم پاتې کېده هغه څه شو خدای پاک تباه کړ تاسو د هغې په ځای خلیفګان او جانشینان جوړ شوئ تاسو د هلاک شده قوم په ځای باندې ناست یئ نو د هغه قوم نه تاسو ډېر ښه نه یئ چې هغې خبره نه منله خدای چاپېړه ورکړه نو ګوره که تاسو هم نه منئ انجام به مو هغه وي عبرت واخلئ وزادكم في البسط في الخلق بسطة واذكروا یاد کئ دی خدای نعمتونه یو نعمت ورته یادای وزادكم او زیات کړي ای تاسو الله تعالی فی الخلق په مخلوق کې بسطة په اعتبار د جسمانی قوت بسطة دی حضرت طالوت علیه الصلاۃ والسلام په حق کې الله فرمای چدے ما پیدا کرے زادہو فی العلم والجسم بسطا فی العلم والجسم فراخی میں ورکڑے کلاو والے و زیات والے میں ورکڑے ہم پا جسم کی قد و قامت کی و ہم پا علم کی نوح علیہ السلام رتوی خدای تمرا لوی نعمت در باندے کرے چے تاسو ای پر ٹول مخلوق کی بسطا دیر جسیم او دیر غٹ غٹ پیدا کرے اتلس فوتا شل فوتا دوش فوتا دی تاسو باڑے دی او غټ غټ یې او داسې اوسپنه به راواخستې او د غره ته به ودرېدل او شروع به شو پکې تاخانې به جوړولې او ځان ته به پکې غټ غټ حالونه جوړول فذكروا آلاء الله یاد کئی نعمتونه د الله تعالی لعلکم تفلحون دې پاره چې تاسو کامیاب شئ د خدای نعمت چې څوک یاد کړي او شکر پیو کی نو دا سبب د فلاح ده یہ سر سڑے کامیاب شی قالو دوی پا جواب کی ورتوے اجئتنا لنعبد اللہ وحدہو آیا تارات للکڑی دی منگتا پا دی خبر باندے چی منگ با عبادت کو دیو اللہ تعالی دیو اللہ عبادت بکو بس تا ایلہ منگتا دا خبر راوڑے وَنَظَرَ مَا كَانَ يَعْبُدُ آبَاؤُنَا أَوْ پریکدو بمونگا هاغ عبادتونا و هاغ بوتان كَانَ يَعْبُدُ آبَاؤُنَا چِ عبادت زمونگا پلرو او نیکو کاو بے پلرو دے نیکو طریقہ بپریکدو بس دیو غیبی خدای عبادت بکو تا مونگتا دا خبر راوڑی
فاتنا تراتلوك منتب ما تعدنا ان كنت من الصادقين. نو دا غیر غیر خبرې چې پیغمبر سره شروع کړي، نو پیغمبر ورته یو دی الله نو یریږي چې خدای عذاب در باندې راشي، څه کړې وړې وای. نو دوی په اخر کې ډېر جرأت وکړ، وایي مړه دا عذاب ته مونږ ته ډېر یاد دی، په دا کوم عذاب چې مونږ ته وعدې راکوي فاتنا، دا خو نور راوله په مونږ باندې چې وګورو څنګه عذاب. فاتنا تراتللو که مونږ ته بما په هغه عذاب باندې تعدنا چې تې وعدې راکوې مونږ ته، ان کنت من الصادقین که ته چیرې رشتونکی وې. ته چې دا عذاب عذاب را یادې، که ډېر رشتونکی وې نو دا عذاب راوله چې مونږ یې وګورو. قال هود علیه السلام فرمایي قد وقع علیکم، نازلیږي به په تاسو باندې عذاب، نازلیږي به په تاسو باندې من ربکم له جانب د رب ستاسو نه رجس عذاب و غضب او غضب. رجس دو معناګانې دي، یو معنا ګندګي او پلیتی. الله تعالی د خنزیر متعلق فرمایي انه رجس، دا خنزیر ګندګي ده، د ده ویښته ګنده دي، د ده چمړه ګنده ده، او د ده چربي، د ده غوښه، د ده هډونه، ټول اجزا یې نجس دي. نو رجس یوه معنا یې د ګندګي، محسوسه ګندګي چې په سترګو ښکاري، او دویمه معنا یې د عذاب، وایي د خدای عذاب په تاسو راځي، و غضب او د خدای غصه و غضب. اتجادلوننی، آیا تاسو جګړه کوي او بحث کوي د ما سره، فی اسماء پداسې بوتانو کې او پداسې نومونو کې چې تاسو نامې ورته ایښې دي، سمیتموها چې تاسو ورته نامې ایښې دي، انتم تاسو و آباؤکم او پلارانو ستاسو. هود علیه السلام ورته وایي مړه تاسو ما سره په دې بوتانو کې اوس بحث کوئ، دې بوتانو ته حق وایئ، تاسو ورته نامې ایښې دي، دا لات منات عزا د مکې والا بوتانو ته دوی به نامې کېښودې، آصاف ته و نائله ده و لات او منات او عزات او هبل او فلان فلان. ما نزل الله بها من سلطان، ند نازل کړی الله تعالی بها په دې بوتانو باندې من سلطان، څه قوي دلیل په دې شرک باندې تاسو سره څه دلیل خو نشته، هسې بلا دلیل لګیاي. فانتظروا تاسو انتظار کوئ د عذاب، انی معکم من المنتظرین، زم په مرګرتیا ستاسو کې د انتظار کوونکو نه یم. هود علیه السلام ورته عذاب خو د ما په لاس کې نشته، چې خامخا یې غواړئ نو بس انتظار ورته کوئ، او زه به دلته تاسو سره اوسېږم، زه به انتظار ګورو به چې کله عذاب راځي. فانجیناه، نو بس عذاب راغی. الله تعالی وی هود علیہ السلام ته ما وی چې د شپې ځان وباسه علاقینا، فانجینا ومن معه، او د سره چې کوم یاران او دوستان دي مؤمنان مرګري، او دا د خدای عادت ده چې کوم قوم باندې عذاب راولي نو پیغمبر او د پیغمبر مرګري ورنه د شپې شپې وباسي چې تاسو ورنه وځئ، او بیا په هغه باقي قوم باندې خدای پاک کله طوفان راولي کله زلزلې راولي مختلف شکل کې. فانجیناه، پس نجات او خلاصون ورک مونږ هود علیہ السلام تا، والذین او آغا کسانو تا معه چی پا مرگریتیا دی هود علیہ السلام کیو، برحمت مننا پس سبب دی رحمت لجانب زمونگنا. اللہ وی بیبانی مونگ رحم پا خصوصی رحمت مخلاص کرو. وقطعنا دابر الذين او د بخرا وستل مونگا اغه کسان کذبوا بآياتنا چې تکذیب او دروغ جنې کړې د آیتونو زمو. قطعنا دابر، دابر اخر شی دی، یو شی اخرنه حصے ته وي، نو د سروي او د غوا لکې ته په عربی کې دابر وي، لکه د اخرنه حصہ. نو الله وی داسې مې تبا کړ چې هغه اخرنی حصه مې مرته تبا کړه، معنا دا چې نسل ختم شو، د نسل څوک پاتې هم نه شو. پښتو کې مونږ ترجمه وکړو بېخکني مې وکړه، ورته بېخ مې ورته راوویست، مونږ وایي بېخ دې ووځه، او د فلاني خو مړه بېخ بنیاد ووت، او بیړه یې چپه شوه. الله تعالی فرمایي د دې مې بېخ نه مې راوویست، جړې ورته ختمې کړې. نو جبرائیل علیه السلام د سبعی په وخت کې راغی، یو آواز ورباندې، نو دا صحیحه جبرئیلی، او جبرائیل السلام سبحان الله
او چې دا آسمان په دې وریځو کې چې کم تندرونه وي نو دا خو هغه د بجلی کرنډونه دي په دې وریځ کې سائنسدانان دي اسلامي سائنس وایي چې دوه کرنډونه دي منفي او مثبت دا چې یو بل سره ټکر شي نو یو ګړز وکړي یو پړک وکړي لکه دا د بجلی مثبت او منفي دا سوړ او ګرم تار چې سره داسې ولګي نو یو پړک کوي یو ګړز کوي نو هغه منفی او مثبت ذرات او دا بجلی والا دا چې سره ټکر شي نو په دې ورځ کې خطرناک خطرناک دی بجلی سم منفی دی او سم مثبت دی په سمندر کې هم دی نو دې وجنه د ډیمونو نو د سمندر نه بجلی راوځي او په دې ورځ کې هم دی نو خو هغه ورځ نه اوبه نازلېږي سمندر اصل شی دا په ورځ کې ده نو هغه چې یو بل سره ټکر شي نو ګړز وکړي او یو پړک وکړي او پړک اول راورسیږي او بیا موږ وکړي وتی واچو وروسته بیا ګړز آواز وشي کنه دا هلته په یو ځای باندې شریک کیږي دا ګړز هم هلته په یو ځای کیږي او پړک هم کیږي خو د پړک رفتار تیز ده نو هغه اول راورسیږي او دا آواز وروسته راورسیږي نو بعض علما لیکي چې د دې پړک رفتار دا په فی سیکنډ کې 1,86,000 میل مزل کوي په یو سیکنډ کې 1,86,000 میل دا په یو سیکنډ رفتار کوي او دا آواز رفتار چې دا صرف 35,000 میل 35,000 میل صرف نو چرته 1,86,000 میل په فی سیکنډ او چرته 35,000 په فی سیکنډ کې نو پړک اول را رسی نو بهر حال جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام په دې قوم عاد باندې یو درن آواز نو بس هغه آواز سره دماغ هم وډزیدل او زړونه هم وډزیدل پټاو شو زړونه هم چاو شو او دماغ هم چاو شو منګوي زاره یې وچاو دیدل منګوي چې سلوی وچاو دیدل نو ماشوم باندې چې درن آواز وکي او یاد دې تندر آواز واوري نو کله کله دې غزړه بند شي کمزورې سړی وي زړی کار پریږدي نو لاړ شي ختم شي نو د جبرئیل علیه السلام داسې آواز چې د زړه هغه ولونه او رګونه یې ورته وشنول او بس داسې اوږده اوږده پراته وو لکه شاطر او لکه دا د قزړو ډډې ونې چې پرتې وي الله تعالی یې ځای په ځای باندې ذکر کوي وما كانوا مؤمنين او نو دوی ایمان او یقین ساتونکي بس ترې ځکه في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا دعاوك يا الله زمونك در طول درسنا قبول ومنظور كي الله سبب در رضا دتا يو برزي زمونك در گناه ونو در تسكي و در صفائي ذريع يو برزي ظاهر و باطن موسر صفا كي عظيم خدای در قرآن در تعلق و درسنا پا برکت وانه زمونك دنیا و آخرت اور لیار او چار خدای برابر کی اللہ تعالی لو گمراہی نہ منگو سمنگ دی بیان او پچی تر قیامت او سادی کفر نہ شرک نہ د غیلا اسباب نہ مو سادی فسق او فجور نہ مو سادی تو غیان او سرکشی نہ مو سادی بے حیائی او فحاشی نہ مو سادی رنگ بدای او زړه دی نہ مو سادی زیم خدای ټول عصیان او گناهونو نہ مو سادی اللہ د نیکو اعمال صالحو په هر شکل چې ویل منزونه وی په جمن منزوی تلاوت د قران درس د قران ذکر الله وغيرها وغيرها ټول اعمال او توفیق راکی یا الله زموږ د ماته وړ اعمال او د په حقيقي اعمال قبول کی یا الله مون باندې د رحمت دروازې را کولاو کی الله د نعمت او د رزق دروازې را کولاو کی یا الله د خیر او د رحمت بارانونه نازل کی یا الله د دې باران په ذریعہ باندې زموږ عيش او ژوند هم په دې زمکه تیریږي او مون ته رزق هم په دې باران ملاويږي یا الله دا دې بارا نظام په مونږ باندې خراب شوی دی یا الله دا نظام به حال کی یا الله زموږ ګناهونه معاف کی یا الله واړو ټول ګناهونه مو معاف کی الله مونږ ته هر قسم مغفرت نصیب کی الله دې یارانو دوستانو قدمونه قبول کی مونږ سره په درس کې مرګرتیا او شرکت کی یا الله مونږ دې ټول د قران او شفاعت جنت الفردوس کې میوځای کی یا الله دا برزخ او دا قبرستان دا غمونو دا دردونو دا عذابونو نه موساوی یا الله په هر منزل او په هر مقام کې مونږ ته کامیابی دا قران او دا ایمان په برکت نصیب کړي صلی الله علیه